مینه او درنښت سلامونه ګرانه اوریدونکو، ایله لرم روغ جوړ او خوشحاله اوسئ او دغه کانال ځان سره سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره یې هم شریک کړئ. له دې کانال څخه هم په پښتو ژبه او هم په دري ژبه ریښتیني داستانونه خپریږي. نننی داستان له دې ځای څخه پیل کیږي. د پیدایښت څخه چې بدبخت وې تر اخره بدبخت اوسې. پلار مې یوه ښځه درلودل، د هغې څخه اولاد نه کېدل. بیا زما مور یې واده کړی. زما د مور 5 زامن پیدا شوي. زما د مور غټ ارمان و چې یوه لور ولري. خاله مې وایي چې 5 زامن الله درکړي، ولې جنۍ غواړې؟ مور به مې ویل شکرګزاري کوم چې 5 زامن الله راکړي، خو زامن مې زما پر جنازه نه زاړي. یوه لور مې وي چې زما پر کټ وزاړي. زما د مور دعا مستجابه شوه. مور مې د 6م ځل لپاره امیدواره شوه. دا ځل یوه بدبخته جنۍ په خېټه کې وه. زما د پیدا کېدو پر سر زما مور مړه شوې. خالګانې مې کیسه کوي چې ته پیدا شوې، یو سره دې ژړل، هېڅ نه غلې کېدې. تر هغه دې ژړل چې د مور جنازه دې وایسته، هدیرې ته بوتله، بیا ته غلې شوې. خدای دې هېڅوک بې موره نه کړي. زما څخه پلار مې ساتنه کوو. که پلار مې ځمکو کې کار کوو، بیا زما ورور زما ساتنه یې کول. مشر ورور مې د 15 کالو و. پلار مې یوه جنۍ ځان ته پیدا کړی و. پلار مې کابل ته نشو تلی. جلۍ په کابل کې وه. هغه وخت کې پلار مې مجاهد و او که کابل ته تله عسکري نیول. پلار مې مجبور شوی خپل وریندار ولیږي. کله چې وریندار ځي، جنۍ خپل زوی ته کوي. زما د پلار وریندار زما پلار سره ظلم کړی. پرې نه ښوده چې زما د پلار بنده دروازه خلاصه شي. زوی هم د 14 کالو و، زلمی نه و. کله چې زما د پلار وریندار راغی، دستمال یې راوړ خپل زوی ته. پلار مې خپل وریندار ته ویل تا څه وکړه وریندارې؟ وریندارې وایي نه لیور جان، د جنۍ پلار ویل چې هغه ته نه ورکومه. بیا ما ویل زما زوی ته راکړه. بیا یې زما زوی ته راکړل. خو زما د کاکا ښځه د هغه انګور څخه هېڅ خیر ونه لیدل. هغه انګور یې اولاد یې ونه کړه. په کلي کې یو بل کس سره په زنا ګیر شو. بس ظلم و نور ظلم یې کړی و زما په پلار باندې. کله چې پلار مې ناهیلی شو، زما ورور ته ښځه وکړه چې زموږ بنده دروازه خلاصه شي. کله چې پلار مې زموږ یو خپلوان کره په جرګه لاړ، هغوی ویلی و چې لور دې راکړه په بدل کې. پلار مې ویلی و چې زما لور د 15 کالو ده، کوچنۍ ده. هغوی ویلی و چې لور دې پرېږده، چې هر وخت پیغله شو موږ راولو. د هغوی لور پیغله وه. پلار مې ومنل او زما د ورور واده په ورځ زه یې هم ودرولمه چې خلک پوه شي چې بدل ده. زه خپل د ماشومتوب په دنیا کې غرقه ومه. فکر مې کول زري جامې فیشن یې راته کړی، ګوډي بازي ده. زه هم غلې ولاړه ومه. وروسته له هغه زمونږ کره ښځه پیدا شوه. بیا مونږ کره میلمنې راتلې. مور مې پلار خپل ږیره د تناره په سر نه تړل. ډوډۍ نه پخول. د ډوډۍ پخولو وخت کې نور مې ورونه کوټې کې به ناست وو. ورینداره مې کار کول. ټول پخلی زما ورینداره کول. مونږ ښه خوشحال ژوند کول. 3 کاله وروسته زما د ورور خواښې مریضه شوه. ټول کلی ټول کړل. زما پلار ته یې ویل
لور دې اوس 8 کلنه ده، خواښې مریضه ده، لور دې باید ولېږې چې د هغوی لږ کار وکړي. پلار مې د جرګې سپین ږیرو ته په احترام دا خبره ومنل، خو سور مې ما پسې راغی. ما ډېر ژړل چې نه ځمه، خو زه یې په زوره بوتلمه. ټوله شپه په ژړا تېر مې که. سهار چې شو وتښتېدمه، خپل کور ته بېرته راغلمه. پلار مې زه یې ولیدلمه، مګر څه یې ونه ویل. خو سور مې راپسې راغی او زه یې بیا بوتلمه. پلار مې ډېر راته نصیحت وکړه. کله چې لاړمه دا ځل هغوی هم ما سره په نرمه مخکې لاړ. نامزاد مې د 14 کالو و. نور هغه ما سره کار کول، ویل زر زر دغه کار وکړو بیا ټال اچوو. ما هم هغه کار زر زر کول. نامزاد مې راته هر شی راوړل له بازار څخه. دا ځلې 1 هفته مې تېر کړل، ساعت مې تېر و، نه مې ژړل او نه مې ویل چې زه پلار ته ځمه. د ساعتېري وخت کې لږ لږ نامزاد مې زه یې لمسولمه. زما هم خوښېدله. وروسته له هغه خواښې مې ډېر نصیحت کول. نامزاد مې غټ و، په هر کار پوهېدل. وروسته له هغه زه او نامزاد مې په یوه کوټه کې ویده کېدو. لږ لږ عادت شومه. خاوند سره مې په هماغه سن کې ما سره اړیکه ونیول. 2 کاله وروسته مریضه شومه، مریضي ماوار. خواښې مې مړه شو په هماغه مریضي کې. بیا بې موره شومه. خواښې سره مې ښه خوشحاله ومه. کله چې 14 کلنۍ کې ورسېدمه، په 14 کلنۍ کې امیدواره شومه. ټول ډارېده چې زه وړه یمه، ولادت کې مړه نه شمه. ماشوم مې پیدا شو. زه هم روغه ومه او ماشوم مې هم ژوندی پاتې شو. 6 زامن مې پیدا شو. خاوند مې ښه انسان و. یو ورځ زه یې په یوه څپېړه نه یم وهلی. ماشومان مې زر زر پیدا کېدل. پلار مې مړ شو. د پلار مرګ زه یې ډېر ودردولمه. ډېر مې وژړل. خاوند مې په ولایت کې کار کوو، دننه ولایت کې صفاکار و. ښه ژوند مو درلوده. بدبختانه یو ورځ خاوند مې مریض شو. تبه یې وه. تبه یې درلوده. ویل نن کار ته نه ځمه. ما ویل لاړ شه، که ویده شې کور کې تبه دې ډېرېږي، کار ته ځه چې پوی نه شې. په زوره مې ولېږل، کاشکې نه تله. خاوند مې لاړ. ما خپل ماشومانو ته ډوډۍ ورکړه. سر مې کېښوده چې لږ ویده شمه. خوب کې ومه چې شور ماشور سو. ورسۍ ته پورته شومه، غږ راغی چې کټ راوړئ. په دې وخت کې د همسایه ښځې راغلې. زه هنوز هم نه ومه پوی. زوی مې په ژړا دننه شو. ویل آغا جان، خاوند مې شهید شوی و. د ولایت دننه کې انتحاري شوی و. په انتحاري کې داسې تکه تکه شوی و چې فکر دې کول کوفته‌يي غوښه ده. نه پېژندل کېدل. کونډه شومه. بدبختي مې شروع سو. زما د خاوند خیرات یې د کاکا خسر زامن مې وکړل. لیور مې نه درلودل. بیا ټول مصلحت وکړل چې ښځه ځوانه ده، باید یو سره نکاح وکړي. ما ویل چې زه میړه نه کومه. زموږ په کلي کې ښځې یوازې د ځمکو په سر کار کوي. ښار کې زه نه ومه چې اولادونه مې یو شی خرڅول. مجبوره شومه چې یو سره نکاح وکړمه. ټول بوډا بوډا و. د لمسیانو خاوند و. زه د 25 کالو ومه. نکاح مې وکړه. کله چې نکاح مې وکړه راته ویل اولادونه دې ډېر دي، 3 زه ساتمه، نور یې تقسیم که. ما ولیده چې داسې وایي. نور مې ځان په بیابي ووهه. ما ورته ویل چې که ماشومانو باندې مې پټکه کوې نور زه تا سره
نه سملمه، همداسې مې وکړه. بیا خاوند مې اصلاح شو. نور زما اولادونو ته څه نه ویل. ما خپله بېموري لیدلی ده. نه غواړمه زما اولادونه بېموره شي. بوډا سړی مې قبول کړ، فقط د خپل د اولادو لپاره. دا و زما د ژوند کیسه. ګرانو اوریدونکو، تاسې دغه کانال سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره شریک کړئ. تر بل داستان تاسې په پاک او مهربان رب سپارم. الله مو مل شه.